وبرکاته. محترم ورور پوښتنه کړې ده چې یو څوک دی له خسرګنۍ سره خوابدی دی، نو ښځه نه ورپرېږدي، که ورپرېږدي هم 2-3 ورځې ورپرېږدي، نو دی هغه زور خپلې معاینې کاږي. دا په شریعت کې څنګه دی؟ ښځه څونه وخت کولی شي چې ولاړ شي؟ محترمه، ښځه خاوند د مور پلار له کوره څخه نشي راګرځولی. په کال کې باید اقلا 15 ورځې 20 ورځې اجازه ورلره ورکړي. ابولی سمرقندي رحمة الله په تنبیه المقترین کې مستقل باب دی، باب فی حق المرأة علی الزوج، د ښځې حق پر میړه باندې. داسې نه ده چې ښځې ته راواده کله نو ستا خواهشات به در پوره کوي، بالات خو نارینه صاحب یې، ولا که دې وله که دې ډبوله که دې تا په بازار کې هر چم کاوه پردو ښځو ته دې کتل، هلکان دې کول، زناوې دې کولې، بس خپله ښځې د کور یې له کړې وه. نو خو زما معاینه ده، دا پښتانه خو اوس دغه کوي، بس دا مې معاینه ده د اولادو دپاره، د نور باره د ده پر بیابان باندې خوراک کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څخه پوښتنه وسوه، انس بن مالک راته عنه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وسوه، ای المؤمنین اکمل ایمانهم، کوم مسلمان کامل ایمان دی؟ د کوم مسلمان ایمان کامل دی؟ قال احسنهم خلقا مع اهله، هغه څوک چې د خپل معاینې سره ښه اخلاق کوي، د خپلې معاینې سره ښه رویه کوي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم له هر څوک د خپل کور مسؤل دی، په ورځ قیامت به له تاسو څخه پوښتنه وشي د خپل معاینې و د خپل اولادو چې تاسې څنګه هغه رویه ورسره کوئ. او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه څوک چې پر خپل اهل باندې رحم نه کوي، پر هغه باندې الله رحم نه کوي. او د ښځې حقونه پر نارینه 5 حقه دي. اول دا دی چې دا ښځه په خپل کور کې د ځان د خدمت لپاره برابر کړي، بازار ته نه راوباسي، نه بازار کې په دې باندې کار وکړي، نه بل مزدوري پر وکړي. او دغه رنګه علم ور زده کړي چې د دې ولر ضرورت دی، د یو بل ځای زده کړي دې ته یې راوړي ورویښي. درېیم باید له حلاله نفقه په وخوري، ځکه هغه غوښه چې په حرامو تربیه سي هغه به د اور خوراک وي. والرابع ان لا یظلمها فانها امانة عنده، درېیم دا دی چې ظلم به پر دې باندې نه کوي، هغه امانت دی د الله جل جلاله له ده سره. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي تاسې د هغه ښځو سره ښه کوئ، فانهن عندکم لا یملکن لانفسهم شیئا، دوی ستاسو په لاس کې امانت دي، دوی د ځان د هېڅ اختیار نه لري. او دا امانت الله درکړي دي، ستا فرض یې روا کړي دي. اوس که په بازار کې زنا وکړې، په پردۍ ښځې ته لاس ور واچوې، که شرعي حکومت شي هغه به دې په ډبرو باندې وژني. خو دا خپله ښځه ده، فرض یې درته حلال دي، جمعه ورسره کولی شي، او د حرامو یې راګرځولی او ستا د کور تربیه کوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسې له دوی سره ښه کوئ. او دغه رنګه پر ښځه باید ظلم نه وکړي. او که د ښځې د سړي سره جنجال شي، دا وایي چې باید سړی پر ځان باندې نه ولګي، ها ته نو څوک یې چې پر ما باندې ته ما سره جواب وایې، ته له ما سره جنګ کوې. ځکه وایي د عمر رضی الله مبارک په زمانه کې یو سړي د ښځې سره یو صحابي دعوه وه، نو راغلی د حضرت عمر صاحب دروازه یې ور وټکوله چې حضرت عمر صاحب ته د خپل شکایت وکړي چې زما معاینه خو زما سره نه پوهېږي، جنګونه را سره کوي. نو کوم وخت چې راغلی د حضرت عمر صاحب دروازې ته ودرېدی، حضرت عمر صاحب د ښځې په مابینځ کې جنګ دی سره. ښځه ورته وایي یا عمر ووځه، که نه ووتې په خدای د یې شونډې واړوم ودې ومه. صحابي را رهي سو چې دا د امیرالمؤمنین خپله دا حال دی، د ښځې دونه پر غوښتلې ده، نو زما به کومه چاره وکړي. دی چې راووتی عمر رضی الله مبارک راووتی، صحابي یې ویل څه کوې چې دلته زما د کور سره ولاړ وې؟ حضرت عمر دومره غیرتمن و چې په دا خپل کور کې نر چرګ هم ښه نه ایسېدی. صحابي ورته ویل یا امیرالمؤمنین انی اردت ان اشکو الیک زوجتي، ما دا اراده و چې د خپلې معاینې شکایت درته وکړم. فلما سمعت من زوجتک، ما چې ستا د معاینې غږ واورېدی ستا سره جنجال و، نو زه راوغورځېدم. نو باره چې زما به نو څه؟ عمر رضی الله مبارک څه وایي؟ قال عمر رضی الله تعالی عنه انی، په تحقیق سره ما تجاوز کړی دی، د دې حقوق مې پایماله کړي دي، او دا زما فرض یې راخوندې کړي دي، او زه د اور څخه ساتلی یم. فیسکن بها قلبي عن الحرام، زما شهوات راپورته چې په دې سړک م باره زما د الله له دوژخ څخه په امان یم. وثاني انها خازنة لي، دا زما د کور چوکیداره ده چې زه ووځم من منزلي،
وتكون حافظة لمال زما مال. وثالث انها دا په تحقیق سره دا زما کالي رامینځي. او څلورم زما اولاد شیدې ورکوي. او پنځم دا خبازه د زما ډوډۍ راپخوي زما نو که زه پر د دې تشکنځلو نسم ورتېر نو په ورځ قیامت به بیا د دې زما سره د الله په حضور کې دا وایي خپل حق راسه غواړي. صحابي عمر ورته نو ورته وویل چې امیرالمؤمنین خو زما د ښځې سره دا ډول جنجال دی. عمر ورته نور بس د ښځې سره جنجال مه کوه. نو محترمینو د ښځو سره ښه سلوک وکړئ. زموږ پښتانه خو بیخي یو خو دا د پنجابیانو ګزاره ده دا هم مه کوئ چې معاینه یې له مخې د له شاله خوازۍ پسې اخیستې بې غیرته دغه د بې غیرتۍ ګزاره هم مه کوئ. دا بې غیرتي ده چې معاینه د سړي له مخې د له شاله خوازۍ پسې اخیستی دي هلته ګوټونه په دوکان کې معاینه ورکوښي. دغه د پنجابیانو بې غیرتي هم مه کوئ. او دا د پښتنو جاهلت هم پرېږدي چې معاینه یې څو بارانو لکه د ده لکه حیوان باره یې دی استعمالوي. نو د ښځو سره ښه سلوک وکړئ. په ښځو باندې رحم وکړئ. الله به په تاسو باندې رحم وکړي. ښځو سره د دین کې ګزاره وکړي. واقعیت دا اوس کې زما په کلي کې یو ځوان واده کړی و نو د واده یې کال پوره کېږي. بله ورځ یې ماته ژړل. ښځه یې هم راله ژړل یې ویل ماته یو داسې څاښت تعویض راکړه چې دا زما مېړه دا پر کوم مخ راته اوښتی دی. دومره راته ژړل نو دا زه د ښځې سره ولې نه پوهېږم. بیا ما دی وغږه ما څه در پېښه ده چې نه پوهېږي. خو د انډیوالانو راته وویل چې واده وکړې بس ښځه مزغنه وه چې تر د باوې لاندې کې بیا پر تا نه غوښتل کېږي. نو مبارک کښېنه او ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک توصیه امت ته دا ده چې تاسې د ښځو سره اخلاق وکړئ. نو د ښځې سره ډېر ظلم کاوه. پر اعمال ورسه له ښځې معافي وغواړول. زه به د ښځې معافي غواړم. ما نو که معافي نه غواړي بیا په ما پسې لمونځ مه کوه. دا هم د خدای مخلوق دی لکه ته. ورسه داسې ښځې ته ووایه لاس ورکړه ورته ښځې زه په تا باندې ملامت شوی ما معاف که که ما نه معافیه په پښو کې درلېږم چې په ورځ قیامت الله بیا انتقام راساخي په دنیا کې ته انتقام راسوه. نو پرون مازدیګر ما ولیدی ما هلکه اوس له معاینې سره څنګه یې مولوي صاحب ستا په کول به هر خبر به زما بیا ستا سره مشوره وي. زما ښځه راته وایي چې ښځې د واده اول شپو خوند ارمان وي. زه د اول شپو هغه مې وم چې ښه ده چې تېرې شوې دا څنګه څه ډول شپې پر تا باندې چې تېرې شوې. او دی ما ته وایي یو کال ما د واده تېر شو ما په واده خوند نه ده اخیستې. اوس زما معاینه شوه زه د دې مېړه شوم اوس موږ کور کوو شو. دا مولوي صاحب ستا د خیر مشوره وله. نو محترمینو وحشت مه کوئ. او ما مخکې ما د پنجابیانو چنګ کوئ ما د پښتنو چم بس پر دین باندې برابر شي. د خسر سره خوابده یې بس دغه د خسر قصه تر خپلې ښځې مه کاږه. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک چې باخترۍ وکړي د بیبي خدیجې رضی الله مبارک هغه وفاته شوې وه د هغې د قربانو قربې غوښې ور استولې. نو محترمینو دې ته به بیا موږ یو وخت مفصل موضوع ورکړو د ښځو حقوقو ته. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.